چې زمور د نبی مبارک صلی الله علیه وسلم اخلاق څنګه او سخاوت د درلودي نرمي د درلودله ټول د اخلاق چې غواړي ګټه سپورې د مناست د اخلاق ستا په لاس کې دوه نلی اخلاق خدای تعالی ور کړی و په دغه آیت کې د رسول بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال الله تعالى في القران المجيد فبما رحمه من الله لنت لهم صدق الله العظيم دا ايت مبارك سوره ال عمران ايت نمبر 195 فجي ايت مبارك كي الله سبحانه وتعالى دا رسول الله صلى الله عليه وسلم اخلاق بياني چيز مرد نبي مبارك صلی الله علیه وسلم اخلاق څنګه او سخاوت د درلودي نرمي د درلودله ټول د اخلاق چې غواړي ګرته شان الله تعالی سبحانه و تعالی ور کړی و انک لعلى خلق عظیم فسوره قلم کې الله سبحانه و تعالی وایي و اخلاق او تصور د مناست د اخلاق ستا په لاس کې دوه نلی اخلاق خدای تعالی ور کړی و په دغه آیت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نرمي بیان شوی ده او هغه نرمی زموږ ټولو د پاره یو میسج دی یو پیغام دی چې په خپل کورو کې د خپل سپاوزه سره د خپل میرمن سره د خپل کوشیار سره نرم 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 حضرت عمر رضی الله عنه وايي وای په کور کې داسې اوسه کله کوچنی د باج داسې سره کله زمری د باج داسې سره کله زمری په کور کې داسې سره کله کوچنی زموږ غیر سره چپای صاحب د نارینه او د شومه د باندې مور یس سر ثانک یو سر هالو سر ثانک یو سر سوري سر مګر چې کور ته راځو والله نو بل کم یو نو حضرت عمر رضی الله عنه وای وای نه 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 په کور کې کوچنی څه د دې سره یو رقم څه نو د دغه آیت باندې کې تفسیر او ترجمه ما ته ډیر فائدہ وکړي ان شاء الله تاسو ته بیم کی الله سبحانه وتعالى ورته وای فبما رحمت من الله دا خدای لی احسان پر تا باندې وسو رحمت وسو لنت لهم چې الله سبحانه وتعالى ته د صحابه او د پاره ډیر نرم جوړ کړی نو دا د الله احسان دی پر رسول صلی الله علیه وسلم سونه احسانونه سوي چې مګر دا احسان الله تعالی جلا ورته ویلي چې فبما رحمتهم دا د خدای لی احسان دی چې لنت لهم ته د دې لپاره نرم یې الله جو مشتور نرم جوړ کړي امين دا خو خبره بیا الله سبحانه وتعالى وای ولو كنت فظا غليظ القلب لانفض من حولك کتا تر شروع وای کستا په مزاج کې سختی وای لانفض من حولك دا ټول صحابه بستا او شاو خاطه چې دا روان جي جانسار جي دا به ګرته د ستللی وای ابو بکر عمر عثمان علي طلحه زبير علي رضي الله عنهم اجمعين دا ګرته بستاس غستلی وای نو درېمه خبره په دا آیت کې تفسیر کې علما دا بیانې لن فضو معنا د زلزلې بعد چې یو څوک خلق دی یو ځای سره زغلی نور الله سبحانه وتعالى ورته وای وای کته دا سخت وای بس خلک بیخي سخت دي ناګه په ناګه خبره نور سره کیږي خدای تعالی جو مو سچ زګای وخت ځان ته وایم خبرې ډیرې کوم خدای تعالی جو ول ما توفیق راکې نا کا سخت چي کې ور ریلاکس ولې نا کا سخت چي کې سویټ سن کې خوږ سن کې حضرت لقمان حکیم علی السلام بخپل زیت او زه دون مترخ کې چې خلک جو وغورځي او دون ما خوږې چې خلک جو وخوري درمیانه سم دی درمیانه نو رسول صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی وای ولو كنت فظا غليظ القلب کته سخت سړی وای دا زړه یې سخت وای لن فض من حولك دا کړه صحابه او استاس غستلی وای نو په جې ځای کې علما وای ګوره دا غستلی د صحابه الله سبحانه وتعالى داسې بیان کړل وای داسې به غستلی وای کله یو څوک شي د زلزلې بعد یو ځای سره زغلی چې هله اوس مرنسم الله زبر د مرچا سره بچ سم زغلی یو پر بل خيج بس زغلی نو وای دا صحابه بس تاسو دا سیس غستلی
نو راسي په کورو کې نرمي وکړو د خپل میرمن سره، میرمن ته ویل کېږي چې خپل خاوند سره، خاوند ته ویل کېږي میرمن سره، کې نرمي وکړه، د ژبې سره پام کوه، د آواز سره پام کوه، آواز یې ډېر مه لوړوه، خپل اولاد ته ورزده کړه، او د خپل د اولاد سره نرم سه. بعض خلک د اولاد سره نرم نه وي. نو په دغه آیت کې نرمي ده په کور کې د خپل میرمنې سره، خپل خاوند سره، د خپل اولادو سره. اولادو ته هم ویل کېږي چې د پلار او مور مخ ته خپل آواز مه غټوه. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.